What is a noun and how many types it has؟ سلامونه می واخلئ په دې هیله چې روغ جوړ او خوشحاله به یاست او یو وار بیا ستاسو په خدمت کې زه ځلان د انګلیش چکن یوټیوب چینل څخه ستاسو په خدمت کې حاضر یم. ویډیو لږ څه وځنډېدله، روژه ده، لږ څه مصروفیات و په دې وجه باندې، نو بخښه غواړو. انشاءالله وروسته به در دې چې نن څلورم سبق دی، پنځم شپږم او نور سبقان به ډېر ژر پسې را روان وي. تاسو وینئ کمپلیټ انګلیش ګرامر کورس د ځلان څخه د انګلیش چکن یوټیوب چینل څخه. ټوډے وی ویل لرن اباوټ nouns and the rules of using nouns. موږ به اسم وپېژنو، موږ به نوم وپېژنو په انګلیش ګرامر کې. کله چې موږ د پارټس آف سپیچ خبره کوو په هره ژبه کې، کله چې موږ د پارټس آف سپیچ خبره کوو نو ناون یا اسم چې دی دا هغه میجر کیټګري ده، دا یو د ټولو غټ پارت دی د سپیچ او په هره ژبه کې چې دی د دې استعمال د دې هغه رول د دې کردار چې دی دا ډیر زیات دی. نو بغیر د نور وخت اخیستلو راځئ چې ویډیو شروع کړو. ټاپکس ان دیس ویډیو، په دغه ویډیو کې چې کوم ټاپکس موږ کوو د کوم شیانو په باره کې موږ خبرې کوو. nouns and rules for using nouns. nouns اسمونه موږ پیژنو، اسم موږ پیژنو او د دې د استعمال د دې د کارونې لپاره چې کوم اصول د اهل زبان لخوا د انګلیش د هغه نوموړو ګرامر استادانو لخوا ښوول شوي دي هغه به موږ وایو. when we talk about nouns we have to understand that in every language parts of speech. کله چې موږ د noun د اسم او د اسماو د نومو په اړه خبرې کوو، موږ ته پکار ده چې په دې ځان پوه کړو چې د هرې ژبې په parts of speech، د هرې ژبې د خبرو کولو په حصو کې noun is the biggest category in term of usage. د استعمال د کارونې په لحاظ سره noun چې دی دا د ټولو غټه کټګوري ده، د ټولو غټه حصه ده. because وجه دا ده د دې په دغه وجه سره noun means name. until you do not know about the name of something you will not be able to identify. noun څه مطلب دی، ولې دونه اهمیت زیات دی؟ noun مطلب نوم. نو کله چې ته د یو شي نوم نه وپېژنې، د یو شي په باره کې ته تر هغه وخته معلومات نشې حاصلولی، هغه شی ته پېژندلی نشې چې تا یې نوم نه یې زده کړی. therefore د دې وجې څخه noun is the most critical and crucial part of speech. د دې وجې څخه دغه noun دا اسم چې دی دا د parts of speech د ټولو مهم غړی دی، مهمه حصه ده. if we take a deep look چیرې موږ یو ژور نظر دې ته وکړو we will find the majority of noun in the vocabulary of every language. د هرې ژبې vocabulary د الفاظ ذخیره چې ده په دې کې به د ټولو زیات موږ ته چیش په نظر راسي، موږ ته به nouns په نظر راسي. so with this much importance it is impossible that nouns would not have more types or characteristics which are essential to be kept in mind while we use them. نو چې کله یو شی دونه زیات اهمیت لري، دونه زیات ارزښت لري، نو دا خو ګسه ممکنه نه ده، دا ناشونې خبره چې دا به نور حصې نه لري، دا به په نور کټګرانو کې نه تقسیم شوی او دا به نور ډولونه نه لري. if we define noun کله چیرې موږ د دې تعریف اسانه سمپل ساده د دې تعریف کوم وکړو the name of a person place or thing is a noun. د یو سړي د یو ځای د یو شي نامه ته noun ویل کېږي. د هغه وروسته چې دې څومره اقسام دي، څومره ډولونه دي، څومره types دي، څومره کټګریز دي، هغه اوس ډسکس کوو. types of nouns. there are many types of nouns. the noun یا د اسم چې دی د ډېر قسمونه دي but we will divide them into specific categories so we can better understand them. موږ به په یو مخصوصه خاصو کټګري کې دی تقسیم کوو چې بیا موږ ته په هغه په سمج کې راکلو او په هغه پوهېدلو کې اساني وي. اوله کټګري ده common noun proper noun. په دې باید چې موږ سر خلاصو کامن وچیشته وایي، پراپر وچیشته وایي. کامن معنا عام، پراپر معنا خاص. A common noun is the general non-specific term of a person, place or thing. د یو عام سړي، عام شي، عام ځای د پاره استعمالېدونکي نوم ته common noun ویل کېږي. لکه مثال boy الک، اوس الکوان خو ډېر دي، هر الک کېدلی شي. city ښار، book کتاب، ټاون ښارګوټی. ټاون چې دی دلته دا داسې علاقې ته ویل کېږي چې دا د ښار کوچنی دی لیکن دا در کلي غټ دی، ښارګوټی موږ ته ویلی شو. او بلې خوا ته که چیرې موږ د پراپر ناون و تعریف ته وګورو او پراپر ناون is a specific name for a particular person, place or thing. پراپر ناون خاص ناون، خاص اسم چې دی دا د یو خاص مخصوصه سړي
د مخصوصه ځای د مخصوصه شی و نامه ته ویل کېږي لکه اگزامپل ځلاند اوس بوای چې دی دا هلک دی ډېر هلکان کېدای لکه ځلاند چې دی دا پراپر نام دی دا د یوې هلک نوم دی د خاص هلک نوم دی چمن دا چې دی سیټي دا کامن نام دی ښار ډېر ښارونه لیکن چمن چې کوم دی دا یو خاص ښار دی چې په دې نامه باندې بل ښار نشته مطلب دا موږ ته معلوم شو چې دا پراپر نام قرآن بوک چې دی هر کتاب کې دی لیکن قرآن هغه پراپر هغه سپیسیفیک نوم دی د یو شي چې هغه د ده څخه پراپر نام جوړوي بوک کامن نام دی قرآن چې دی دا پراپر نام دی دومه کیټګري چې ده د ناون له موږ روان یو د ناون قسمونه وایو هغه چې دی کاونټیبل او انکاونټیبل ناونز دی په دې کې چې دی بیا یو بل کیټګري په دې کې دننه پکښې ده په کاونټیبل او انکاونټیبل کې چې هغه د سینګولر او پلورل واحد او جمع موږ ویلی شو کاونټیبل د نامه څه معلوم دی کاونټ و حساب ته وایي کاونټیبل معنا هغه چې د حساب قابل وي انکاونټیبل معنا چې د حساب قابل نه نو دا چې په دې زه تاسو د نامه سره درښیم چې هلته په تعریف کې بیا ستاسو په سمجھ کې راکړو کې ته آسانی وي those nouns هغه نومونه which can be counted or in other words those nouns which have plurals are called countable nouns countable یا هغه noun هغه اسمونه چې هغه شمال کېږي دغه تعریف دا دی چې هغه اسمونه هغه نومونه چې هغه حسابل کېدلی سي یا په نور الفاظ که چیر موږ ووایو هغه نومونه هغه اسمونه هغه nouns چې هغه جمع لري واحد یې جمع لري جمع یې موږ یادولی سو نو هغه ته countable nouns ویل کېږي لکه بوک کتاب بوکس کتابونه اوس د دې جمع دا دسته کتابونه دا ویل کېدلی سي موبایل دی موبایلونه دغه رقم کمپیوټر دی کمپیوټران بیټري د بیټریانې دا هغه اسمونه دي چې د هغه جمع سته نو هغه اسمونه چې د هغه جمع او یا هغه اسمونه چې هغه حسابل کېږي و دې ته countable nouns ویل کېږي uncountable چې دي those nouns which cannot be counted and some of them cannot be seen دلته چې دي یو بله کیټګري د مخکې د هغه موږ یادونه کوو خو دلته د دې سره د دې تعلق دی په دې وجې دلته یاده سوې ده we just can feel them هغه اسمونه چې هغه حسابل کېږي نه او څه داسې دي په دې کې چې هغه لیدل کېږي هم نه صرف هغه موږ محسوسولی سو هغه چې موږ یې محسوسولی سو هغه ته abstract noun ویل کېږي مخته د هغه هم را روان دی تعریف یې را روان دی د هغه بحث را روان دی دلته تعلق د دې سره و په دې وجه دلته یاد شو نو انکاونټیبل لکه د نامه چې معلومه ده هغه اسمونه چې هغه نه حسابل کېږي انکاونټیبل دي لکه ټي اوس چای دی د چای پاڼې دا چې دی دا حسابل کېږي نه شوګر براده دا حسابل کېږي نه موږ داسې نه وایو ول د دې په بله معنا دا هغه اسمونه دي چې د دې جمع نه جوړېږي اوس موږ داسې نسو ویلی چې برې ته ورسوي دوې دانې برې راوه موږ وایو بره راوه دونه بره راوه ملک شیدې دغه رقم او هغه چې موږ یې صرف محسوسولی سو انګر غوسه یعنی خشم به تا در اوسه لیدلی نه صرف یې موږ محسوسولی سو پین درد هیپینس دغه رقم خوشحالي غم دا ټول چې دي دا موږ محسوسولی سو دا موږ لیدلی نه سو درېیمه کیټګري د دې له کنټریکټ ناونز ده او دلته چې دی یو بل د دې سره راځي هغه ابستریکټ ناون چې موږ یې مخته م یادونه وکړله کنټریکټ ناون هغه چې دي دا هم څه داسې ناون دي څه داسې اسمونه دي چې د دې جمع نه جوړېږي لیکن دې ته موږ جلا کیټګري ورکړې ده چې دا کنټریکټ ناونز و دې ته ویل کېږي there are also some physical nouns physical هغه چې ته ویل کېږي چې دی فزیکي وجود لري موږ هغه لیدلی سو هغه ته لاس وړلی سو that cannot be counted and we call them contract nouns څه داسې فزیکل طبعي داسې شیان دي داسې اسمونه دي چې هغه هم موږ نسو حسابلی حسابولو مطلب دلته دا دی چې د هغه موږ جمع نسو جوړولی لایک میټلز میټل چې دی دات ورته ویل کېږي په دې کې وسپنه راځي سره زر راځي مطلب هغه شی دی دلته نو څه ساینسي اړخ هم لري دا هغه شیان دي چې د دې څخه د بجلي کرنټ تېرېدلی سي او لیکویډز او دلته چې دی دا مایعات دي نو اوس اگزامپل چې دا دی آیرن آیرن و وسپنه ته ویل کېږي موږ چې د دې جمع کله وایو د دې جمع بله کم نه جوړي موږ آیرنز نسو استعمالوی دا سور اس چې راغلی دی د دې مطلب دا دی چې دا غلط دی که تا اس سر ولګوي ګولډ سره زر دی هر څوک په پوهېږي ګولډز موږ نسو ویلی سلور چې دی دا سپین زر دی سلورز موږ نسو ویلی دا غلطېږي نو دا کنکریټ ناون دی چې د دې
پلورل نه جوړیږي نو دې ته چې دی موږ کنکریټ ناونز ویل کیږي او څه چې دی لیکویډز دی په دې کې مایعات دي لکه ملک we can say موږ دا ویلی چې I drink a glass of water دلته ګلاس راغلی دی ګلاس او ګلاسیز دا سنګولر پلورل کاونټیبل ناون ګلاس دی د دې وجه د دې سره ای لګول شوی لیکن زه دا نه سم ویلی چې I drink a milk ما یو شیدې وڅښلې دا نه ویل کېږي زه به وایم چې I drink a glass of water دغه چې بیا دی دا په دې کې راځي کنکریټ ناونز کې نه راځي خو دا چې کنکریټ ناون د دې سره علیحده دي دغه لیکویډ چې موږ یاد کړو د دې مطلب دا دی چې د دې پلورل نه جوړیږي نو دا چې دی د سنګولر و د اکاونټیبل څخه جلا دي دغه وروسته چې دی موږ د دې خلاصې راځو ډسټینکشن اف ناونز دلته چې دی موږ د ناون څلور میجر کټګریز موږ ډسکس کړلې څلور میجر په هغه کې چې دی اول کامن اینڈ پراپر ناون دی کامن ناون عام پراپر خاص کاونټیبل اینڈ انکاونټیبل کاونټیبل معنا شمارل کېدلای شي یا په بل معنا چې دغه واحد او جمع جوړېدلای شي سنګولر اینڈ پلورل ناون سنګولر معنا واحد پلورل معنا جمع دغه چې دی که څه موږ جلا کټګری دلته د دې لپاره سلاید نه دی جوړ کړی لیکن د دې تعلق د کاونټیبل او انکاونټیبل سره یا د کنکریټ ابستریکټ ناون سره نو دا موږ په هغه کې کور که په هغه کې چې کله د هغه په باره کې بحث کوي د دې په باره کې هم بحث وکړي نو که چیرې هلته نه ده راغلی دلته راغلی ده نو چې غوتې ته دا معلومه وي چې دا د بل خوا څه نوی شی نه دی راغلی د دې په باره کې موږ بحث وکړي کنکریټ اینڈ ابستریکټ ناون کنکریټ هغه ته ویل کېږي چې هغه فزیکي وجود لري او ابستریکټ هغه ته ویل کېږي چې فزیکي وجود نه لري لیکن صرف هغه محسوسېدلی شي د هغه وروسته راځو موږ د ویډیو کنکلوژن ته چې موږ نن په دې کې څه وویله we have discussed the four major categories of nouns and understanding all of them are very essential for a person who is learning the basic grammar of the English language موږ څلور میجر categories د اسم د ناون یا د نومو لا وویلې او د دغه څلورو سرو میجر categories او په ټوله کې په ناون یا په اسم پوهېدل د هغه چا دپاره ډېر ضروري دي څوک چې د انګلیش بیسیک یا بنیادي ګرامر زده کوي we try to make it easier and deliver in a very effective way of better understanding دا انګلیش چې کوم دی دا وتا ته دا وایي چې موږ دا کوشش کوو موږ دا هڅه کوو چې دا موږ ستاسو دپاره په ډېره اسانه طریقه سره جوړ کړو او وتې ته په داسې طریقه سره در ورسو چې هغه افیکټیو وي هغه پر تاسو اثر کوي او تی زموږ د دغه طریقې څخه څه زده کړي د ښه سمجھ کې راوستلو او بیټر انډرسټینډینګ دپاره your continuous support is appreciated دغه انګلیش چې کوم چې په دا کونج کې کوم ولاړ دی دا ورته تاسو ته وایي چې ستي په لپسې چې کوم ورته سپورټ دی کوم ورسره کومک کوي زموږ ویډیو وګورئ لایکوئ یې چینل سبسکرایبوئ د نور ملګرو سره شیروئ په دې باندې موږ تاسو ته دا درکو په دې باندې موږ تاسو ډېر راضي یو and we would like your act of kindness او موږ به دا ستاسو د مهربانۍ دغه عمل ډېر وستایو if you subscribe to the channel kachir taasu english chicken channel subscribe ki and to share the video with your friends for mutual benefits of the ګټې دپاره د ګټې دپاره د نورو خلکو سره د خپل دوستانو سره د هغه کسانو سره چې هغه غواړي په خپله مورنۍ ژبه کې انګلیش لینګویج زده کړي د انګلیش لینګویج ګرامر چې هغه بیا ومخته دته په انګلیش ژبه کارولو کې دته په ښه ورسي نو د هغه دوستانو سره دغه شریکونه د دغه ویډیو یا دغه ویډیو د لینک د چینل د سبسکرایب کېدو د دې ټول لپاره انګلیش چکن چینل او د انګلیش چکن یوټیوب چینل ټول عمله ستاسو کور ودانۍ وای نو که چیرې ستاسو دا ویډیو د نن خوښه سوي وي نو تاسو دا ویډیو لایک کړئ چینل سره سبسکرایب کړئ او د نورو ملګرو سره دا شیر کړئ د یو بلې ویډیو د پورې چې هغه به زموږ 5م سبا کې د هغه د راتلو پورې تاسو پر لوی رب سپارم خوښي مو په برخه بریالي شاد کامیاب اوسئ د الله په امان